راځو دوهمې طریقې ته چې کیپا څنګه انسټالولی شو. کروم براوزر ته راشئ او د 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ. دلته مور ټولز ته راشئ، په دې کې ایکسټنشن پیدا کړئ، کلیک پرې وکړئ. صحیح ده. او دلته راشئ د 3 ډاټ لاینونو ته راشئ، کلیک وکړئ او دلته راشئ اوپن کروم براوزر کلیک. دلته چې راغلی نو تاسې به کیپا ایکسټنشن وګورئ. صحیح ده. کیپا ایکسټنشن انټر، نو تاسې ته به کیپا هلته راشي. دا یو به تاسې کلیک کړئ او اډ ټو کروم به ورته ووایئ. دا به څه شي؟ او زه غواړم چې دا اډ شي. نو دا به اوس تاسې کروم براوزر ته انسټال شي. نو چې کله انسټال شو دا به تاسې ته داسې ښکاري، ریموو فرام کروم براوزر. هیله ده چې دا طریقه به مو زده کړې وي.